بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کومه د لوی الله د هغې پاکې نامې نه چې ډېر بخښونکی او مهربانه دی. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ زده کوونکو، نن مې ستاسو دپاره په دې کلاس کې د انګلیش سټوري راوړې ده، یعنې د انګلیش قیصه مې راوړې ده په دې غرض چې ستاسو انګلیش ورسره ښه شي. صحیح ده؟ دا قیصه به خو هم واورو، د دې قیصې نه به هم څه زده کړو او انګلیش به هم زده کړو. صحیح ده؟ دې قیصې ته ښه په توجه سره غوږ کېږدئ، تر اخره یې وګورئ. ښه، نن چې دا کومه قیصه ده په دې کلاس کې، دا یو وږی ازمری دی. ازمری وږی شوی دی او بل خرګوش دی. خرګوش ډېر هوښیار دی. صحیح ده؟ رابټ. نن دا قیصه کو، تاسو دا وګورئ، د دې قیصې نه خوند هم واخلئ او خپل انګلیش هم ښه کړئ. صحیح ده؟ د دې که زه شروع وکړم، دلته تاسو وینئ لانګ ایګو ان ا فاروی جنګل، یعنی د دې مطلب دا دی لانګ ایګو، یعنی ډیر وخت مخکې په یو لرې ځنګل کې. ان فاروی جنګل، ان ا فاروی جنګل، یعنی په یو لرې ځنګل کې. صحیح ده؟ ډیر وخت مخکې په یو لرې ځنګل کې. دیر لیفت، یعنی هلته اوسېدل. مینی انیملز، ډیر ځناور. دا ځناورو ډیر و. منکی و، یعنی بیزوګان، بیزو چې موږ څه ته وایو. ایلیفینټس، خاتین، هاتي ورته وایو. رابټس، دغه خرګوش چې کوم دی. برډز، مرغۍ. and many more، او داسې نور ډیر. صحیح ده؟ The jungle was full of tall green trees، یعنی ځنګل چې کوم دی ټال د غټو. صحیح ده؟ د اوږدو ګرین، یعنی شنې ټریز، ونې. ځنګل د غټو اوږدو شنو ونو نه ډک و. صحیح ده؟ سویټ فروټس، یعنی خوږې میوې. فلاوینګ ریورز، یعنی بهیدونکي اوبه. صحیح ده؟ اینډ کول شیډ، او یخ سوري. یعنی ځنګل له لوړو شنو ونو، خوږو میوو، روانو ولې چې موږ څه ته وایو که نه، او یخو او سورو ډک و. صحیح ده؟ all the animals، یعنی ټول ځناور. lived happily together، یعنی ټول خوشحاله یو ځای اوسېدل. صحیح ده؟ پلینګ، یعنی لوبې کولې. ایټینګ، خوراک به یې کو. and helping each other، او د یو بل مرسته به یې هم کوله. but خو one day، یوه ورځ، a huge lion came into the jungle، یو غټ زمری ځنګل ته راغی. صحیح ده؟ یوه ورځ یو غټ زمری ځنګل ته راغی. he was very strong and very proud، یعنی هغه ډیر زړور. د strong مطلب دلته دی زړور، مضبوط. صحیح ده؟ and very proud، او ډیر مغرور و. he said، هغه وویل loudly، یعنی په تیزه باندې، I am the king of this jungle، یعنی زه د دې ځنګل بادشاه یم. د زمري وویل په تیز اواز چې زه د دې ځنګل بادشاه یم. everyone must obey me، یعنی هر یو دی ضرور ما اومني. صحیح ده؟ زما تابعداري دی وکړي، زما فرمان بردار دی جوړ شي. the lion began hunting every day، the lion began، یعنی زناور دغه چې کوم دی زمری چې کوم دی شروع یې کړه. hunting، ښکار. hunting وایي ښکار ته. صحیح ده؟ every day، یعنی هره ورځ. زمري هره ورځ ښکار شروع کړو. he killed more animals then he needed for food، یعنی هغه ووجل نور ځناور، یعنی څومره چې دته ضرورت و د هغې نه یې هم ډېر ځناور ووجل. صحیح ده؟ the animals became very scared، ځناور ډېر ویرېدلي وو. they could not live in peace anymore، دوی نور په امن کې، یعنی په آرامه نشو اوسېدلی. ځناور ایریدلي وو. د زمري به هره ورځ ډیر ځناور ویشتل، وجل به یې، خوړل به یې. نو ځناور په ویره کې وو، په امن کې نه و. صحیح ده؟ نور په امن کې نشو اوسېدلی. one evening، یعنی یو سهار، all the animals، یعنی ټول ځناور gather، یعنی راغونډ شول یو ځای ته. صحیح ده؟ under a big banyan tree to discuss their problem، یعنی یو سهار ټول ځناور د یو غټ ونې لاندې، د بوټي لاندې راغونډ شولو او دا مسله یې د یو بل سره ډسکس کړله. صحیح ده؟ یعنی یو بل سره یې په دې باندې خبرې اترې وکړلې. دا زمری چې په دې ځنګل کې څه کوي او دا ځناور خوري، نو په دې باندې د یو بل سره خبرې وکړې، ډسکشن یې وکړه. صحیح ده؟
A wise old deer stood up and said. یعنی یو هوښیار زړه هوسۍ چې کومه ده هغه ودرېدله او ویې ویل friends یعنی ملګرو if we do not stop the lion soon none of us will be alive یعنی که موږ یعنی ویې ویل چې ملګرو که موږ دا زمری ونه درو نو زر ده چې په موږ کې به څوک هم ژوندی پاتې نشي صحیح ده after a long decision یعنی د یو ډیر اوږد مباحثې نه بحث مباحثې نه وروستو صحیح ده the animals made a plan یعنی زناورو made یعنی جوړ کړو plan یعنی منصوبه یې جوړه کړه صحیح ده they said هغوی وویل instead of the lion killing everyone یعنی په ځای د دې چې زمری هر یو ووجني we will send one animal to him یعنی مونږ به هغه ته یو زناور ورلیږو each day for food یعنی هر ورځ د خوراک دپاره صحیح ده یعنی دوی دلته مشوره وکړله چې دا خو په یو ځله ټول خوري خو مونږ به هر ورځ دته یو زناور ورلیږو چې دا یې خوري صحیح ده نو مونږ ټول به په امن کې یو the next morning یعنی را روان سهار the animals یعنی زناور حیوانات چې کوم دی went to the lion زمری ته ورغله and explained their idea یعنی خپل آیډیا یې ورته وویل خپل نظریات یې ورته بیان کړل صحیح ده دوی چې دا کومه فیصله کړې وه زمري ته ورغله او دغه فیصله یې ورته واوروله the lion thought یعنی زمری چې کوم دی سوچ یې وکړو for a moment یعنی د یو ساعت دپاره and agreed او متفق شو زمری د لږ وخت دپاره سوچ وکړو او دوی سره متفق شو fine صحیح ده he said هغه وویل bring me one animal every day یعنی ما ته هر ورځ یو زناور را لیږئ صحیح ده and I will not harm the rest زه به نورو زناورو ته زیان نقصان نه رسوم تاسو ما ته یو زناور هر ورځ را لیږئ نو زه به تاسو د نورو زناورو ته هر ورځ نقصان نه رسوم from that day on یعنی له هغه ورځې نه one animal was sent daily to the lion cub یعنی هر ورځ به یو زناور چې کوم دی د زمری کاف مطلب دی او د زمری چې کوم غار دی په کوم کې چې دا کینی هغې ته لیږلی شو صحیح ده یعنی هر ورځ به یو زمری د زمری غار ته لیږلی کېده many animals یعنی ډیر زناور cried when their turn came یعنی ډیرو زناورو جړل چې کله د هغوی نمبر راغی but they had no choice د هغوی سره به هیڅ آپشن نو د هغوی سره به هیڅ لاره نه وه هغوی به صرف جړل چې کله به یې نمبر راغی one day یو ورځ it was the turn of a small rabbit یعنی یو ورځ د یو وړوکي رابټ چې کوم دی خرګوش چې کوم دی د هغه نمبر راغی he was much smaller than the lion expected یعنی هغه ډیر وړوکی و یعنی د زمری چې کوم اکسپیکټیشن د هغې نه وړوکی و د هغه چې کوم توقعات و د هغې نه دا ډیر وړوکی و دا رابټ وړوکی که نه the lion roared angrily یعنی زمری چې کوم دی په غوسې سره یې وغړمبل صحیح ده غړمبه یې وکړله how dare you send me such a small animal how dare you یعنی تا څنګه دا جرأت وکړو چې ما ته دې دومره وړوکی زناور راولیږو I am hungry زه وږی یم صحیح ده د زمري وغپل او ویې ویل چې څنګه مو داسې جرأت وکړو چې ما ته مو دومره وړوکی زناور راولیږه زه وږی یم دا لیکل لږ پاس راغلی د clever rabbit یعنی دا هوښیاره خرګوش چې کوم دی bowed politely and said یعنی دلته دا باوډ تاسو وینئ که نه د دې مطلب دی احتراما چاته یا سر ښکته کول یا بس احترام ته وایي یعنی په احترامۍ سره یې هغه ته وویل او کنګ یعنی ای بادشاه پلیز لیسن ټو می یعنی مهرباني وکړه ما واوره صحیح ده د هوښیار رابټ چې کوم دی دا خرګوش دا ډیر هوښیار وي د زمري ته وویل چې ای کنګه بادشاه مهرباني وکړه زما خبره واوره I was not the only rabbit sent to you یعنی زه یوازینی رابټ خرګوش نه یم چې تا ته رالیږلی شوی یم صحیح ده
there were 5 of us یعنی مونږه 15 وو صحیح ده مونږ 15 خرګوش وو تا ته رالیږلی شوي but on the way خو په لاره باندې another lion stopped us یعنی یو بل زمري مونږه ودرولو he said هغه وویل he is the real king of the jungle یعنی چې هغه د ځنګل ریښتونی بادشاه دی دې زمري ته وویل چې مونږ 15 رالیږلی شوي وو ستا دپاره خو مونږ یو بل زمري ودرولو او هغه وویل چې زه د دې ځنګل ریښتونی بادشاه یم the lion was furious یعنی زمری چې کوم دی قهر شو غوسه شو another lion یعنی بل زمری in my jungle او زما په ځنګل show me where he is یعنی ما ته وښایه هغه چېرته دی the rabbit led to the lion slowly to a deep well یعنی دا رابط چې کوم دی خرګوش چې کوم دی زمری یې لیډ که یعنی رهنمایي یې وکړله یو جوړې او د اوبو ډنډ ته صحیح ده that was full of clean water یعنی هغه د اوبو نه ډک د صفا اوبو نه ډک صحیح ده دا ترې مخکې شو او دا زمری یې ځان سره په قلار باندې روان کو د هغه رهنمایي یې وکړله او دغه جوړ د اوبو ډنډ ته یې بوته he pointed inside he pointed مطلب دی یعنی هغه اشاره وکړه inside دننه and said او وی ویل look یعنی وګوره او king ای بادشاه the lion is hiding in there یعنی زمری چې کوم دی دغلته کې پټ دی اشاره یې وکړه دغه د اوبو طرف ته او د زمري ته وویل چې ای بادشاه وګوره په دغه کې زمری پټ دی the lion looked into the well یعنی زمری چې کوم دی په دغه جوړ اوبو کې وکتل صحیح ده and saw او ویلیدو his own reflection یعنی خپل هغه تصویر صحیح ده کوم چې زمری اوبو ته وکتل نو د زمری په دی اوبو کې ښکاره کېده دغه خپل ریفلیکشن یې ولیده he thought هغه سوچ وکړو it was another lion staring at him یعنی چې دا یو بل زمری دی او د ده طرف ته ګوري صحیح ده د سوچ وکړو چې دا یو بل زمری دی او زما طرف ته ګوري the lion roared loudly یعنی زمری په تیزه باندې وغپېده صحیح ده ویې غړمبل and his echo یعنی دلته د ایکو مطلب چې کوم دی یعنی دا خپل د ده چې کوم آواز دی د دې واپس راتلل came back from the well یعنی د اوبو نه واپس راغی د په تیزه باندې وغړمبېده او دغه غړمبېده د اوبو په ترو باندې ده ته واپس د ده غوږونو ته راغله صحیح ده the lion believed یعنی زمری چې کوم دی باور یې وکړ یقین یې وکړ د ایکو واز یعنی دا آواز چې کوم دی another lines یعنی د بل زمری رور یعنی دا کوم آواز چې کوم دی دا کوم غړمبېده چې کوم دی دا د بل زمری دی he became very angry یعنی دا ډیر په قهر شو صحیح ده دا چې په قهر شو نو without thinking د څه سوچ نه بغیر د څه سوچ نه علاوه he jumped into the well یعنی هغه په دغه اوبو کې ورټوپ کو to fight his enemy یعنی د جنگ د پاره یې ورټوپ کو دغه زمری پسې صحیح ده but the well was very deep خو دغه اوبه چې کومې دي دغه ډېرې ژورې وي صحیح ده the lion fell into the water یعنی زمری چې کوم دی په دغه اوبو کې ورولوېده and drowned او ډوب شو صحیح ده یعنی زمری په دغه اوبو کې په دغه بل زمری پسې ودانګل او دغه اوبه خو ژورې وي نو په دغې کې ډوب شو The clever rabbit laughed and ran back to the animals یعنی دا هوښیار رابط چې خرګوش چې کوم دی د وخاندل او منډه یې کړه د خپلو حیواناتو طرف ته صحیح ده he told هغه وویل them everything that had happened یعنی هغه ټول څه وویل څه چې شوي یعنی څه چې ده وکړه د زمري سره لاړې او دغه نورو حیواناتو ته یې دا ټوله قیسه وکړله صحیح ده دا کلاس دا سټوري هم په دې ځای ختمیږي د دې مطلب دا دی چې کله هم کار کوئ نو د خپل عقل نه کار ډیر اخلئ صحیح ده که ژوند وي راځم به ستاسو دپاره د یو بل نوي کلاس سره تر د بل کلاسه پورې د لوی الله په امان والسلام